خمزہ خلق چې په ټیک ټاک باندې به ډېر بشرما کارونه کول چې هغه نن سبا په کم حالات کې دی او په کم ځای کې ټول معلومات تاسو ته په دې ویډیو کې کوم. زموږ د ویډیو د سات تر اخره پورې ګوه تاسو ته پوره معلومات درورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه وکړم، تاسو که چېرې زموږ په دې نیوز کلک چینل کې نوي وئ، چینل هم نوي سبسکرایب کړئ، مهرباني وکړئ تاسو زموږ عمده چینل د سات سبسکرایب کړئ. پاکي او ساده ټلۍ نشان ووهه چې ښه یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسیږي. مینهوالو، هر کله چې بچی ورانیږي نو دا د مور او پلار د لاسه ورانیږي، ځکه عزتمنو چې څه موده مخکې خمزه خلک په ټیکټاک باندې د یو خلک سره ګپ شپ، هغه د خپل کور نه وتښتېدو او لاړ بیا هغه ته دیر ته ورغلې، په دیر کې ورسره کم کم غلط کارونه هغه وکړ. د هغې نه بعد بیا دا د تنګي پولیسو راوستلو او خپل پلار ته یې حواله کړ. اوس بیا د هغه دغه شانې بدعمله ګرځېدلو او پلار راوستلو یو چې کوم ځای کې د نشه یانو علاج کېږي، پلار هغه ځای ته راوستو هلته کې داخل کړو په دغه نیت باندې. دا به درته کې تاسو سره څلور میاشتې په څلور میاشته څه کې څلورو ورځو ته یم پرېنښودلو څلور عزتمنو چې هغه د نشه یانو ځای کې د ده نه اخته ښایي یو شی کلکلو د دغه په نیت باندې. د نن نه بعد به ته څه غلط کار به نه کوې، خو پلار ظالم ورپسې بیا ورغلو ول بچی د هغه ځای نه څلور ورځې بعد بوتللو. مینهوالو، د دې خمزه خلک په هره مانا ستاسو نه څه خیر دی، یعنی ده ته اوسه پورې مور او پلار دومره عقل نه دی ښودلی چې ده چې څه ټایم کې پلار ورپسې راغلی نو دغه ټایم کې د پلار ته کنځلي وکړ. مینهوالو، زمونږ د سارا نننۍ معلومات ته د دې ځې پورې. د نوي معلومات دپاره د سارا زمونږ دا نیوز کلک چینل د سارا سبسکرایب کوئ، خوا کې او ساده د ټلۍ نشان ووهئ. ښه یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسېږي.